ښه راغلاست درنو دوستانو. د همغه نقشې دریمه ویډیو ده، رسامي همغه رسامي ده. په دې ځای کې کوم تغییرات راوستلی شو، کومو نقطو ته یا کومو پوینټونو ته باید سړی دقت وکړي، همغه به سره زده کړو. د اوس لپاره مې په دې د کوټې او پخلنځي ترمنځ یا همغه بله کوټه چې د دغو ترمنځ مې یو خالیګاه پرېښودله داسې، خالیګاه مو پرېښوده. کېدای شي دلته یو آینه هم ولګوي، دا په تاسو پورې اړه لري چې څنګه یې غواړئ. په دریډي شکل کې داسې ښکاري. ښه، د زه چې کوم شان دلته راخلم، مثلا میز چوکۍ یا بل څه بل څه، لولا مغه ټاکم، بیا وروسته پاس د اډه علامه ده مغه وښم. د یو او دو په ویکتورونو مې علامه هم ورته وکړه، سره علامه راخلم یو بیا دلته استعمالوم. بل هیرمونه سي چې ده د ویډیو د وخت حجم بیخي زیات وي، تقریبا مثلا دلته ما د دې ویډیو حجم تقریبا 15 دقیقې وو، ما 10 دقیقو ته راټیټ کړی ده. نو دا عملیه زه د ایډیټ په وخت کې ترسره کوم، ځکه چې اوږدو ویډیوګانو ته څوک حوصله لري. دلته مې یو کوچ راواخیست، غټه چوکۍ ده که کوچ، 3D شکل یې داسې ښکاري. دلته دا کومې علامې چې تاسو ګورئ د کنجونو کې، په دو باندې که څه هم تکرار کړي مو تاوولو په خاطر، غټولو او د منځکې سطحې سره د نږدې کولو او پورته کولو په خاطر استعمالیږي هماغه نقطې. په 3D شکل داسې ښکاري. اوس به یو څوکۍ ورته راواخلو، دی هم څوکۍ. نه پوهېږم دا دې ځل ویډیو ریکارډ کولو کې یو څه غونداسې بنده بنده اوړي، یو دانه مو میز هم ورته راواخیست. کتابونو المارۍ شو، دا به دلته کښېږدو. دا خو وسامې یو دانه به ګلدانۍ راواخلو، هغه هم دلته به د میز په سر کېښوده. لږ څه لوړه ده، باید سطحې راټیټه شي د میز سر ته. اوس به یې 3D شکل وګورو څنګه وښکارېد، مناسب سي فکر کومه. اوس به یو میز شی ورته راواخلو. ښه، یو د ډوډۍ خوړلو میز به راواخلو د پخلنځي په خاطر. سایز به یو څه کوچنی کړو، سایز مې کوچنی کړ. یو دانه څوکۍ موکۍ ورته راواخلو، یو دا مې څوکۍ ورته راواخیسته. او بیا تاوو مې په 3D شکل کې چې بیا وګورې له پاس طرفه، یو څه باید تاو شي. په راتلونکو ویډیو کې بله خیره د دوهم پوړ ته څنګه په همغه ویډیوګانو به کار وکړو، دوهم پوړ څنګه رامنځته کیږي، څنګه کار کوي، هغه هم دلچسپ اړخ ده د دې پروګرام.
اوس هم راځو د رنګ مسلې ته. څنګه کولای شو چې دیوالونه رنګ کړو؟ په دې خط باندې دواره کلیک مې وکړو، ورپسې دا رنګ راوخت. یو رایټ سایډ ده، یو لیفټ سایډ ده. لیفټ سایډ او رایټ سایډ کې د دیوالو یا د کوټې ننه خوا او بهر خوا رنګونه مختلف رنګونه دي. رنګ هم ورته انتخابولی شئ، د کاشیو رنګونه دي، د خښتو رنګونه دي، همغه هم انتخابولی شئ. ورته د کار کولو طریقه یې په خط باندې دوه ځله کلیک کول دي. راغلل مثلا دلته زه ګورم د بهر خوا، زه غواړم چې د ننه خوا رنګ کړم، خو د بهر خوا دیوال بهر خوا رنګ شوه. فکر کوم هغه لیفټ سایډ ده. ښه، دا رنګ به ورته وګورو چې دا څه کوي. بیا هم بهر خوا ده، رایټ سایډ کې ننه د ننه خوا یې رنګ شوه. بعضې اپشنې پکې راځي چې کوم شی غواړی دلته نه په دې پروګرام کې نه پیدا کیږي. کولای شئ همغه آنلاین ډوله ډاونلوډ هم کوي په راتلونکو ویډیوګانو کې، کیدای شي مخې ته راسي همغه شی. حتی د خښتو او څه ورته وایي د کاشیو رنګونه هم شته پکې. دلته راکنتش دلته انتخابولی شئ. دا ویډیو یو څه ما تیزه کړله په هغه خاطر ژر ژر اوړي. تاسو چې کله په هغه لاین باندې دواری کلیک وکړئ، تاسو ته بیا پته لګیږي دغه اپشن درته راځي. دلته ګورئ د خښتو رنګونه دي، پخو خښتو، دا ورته انتخاب کړو. ګورئ پخو خښتو هماغه قسم ته واوښتل، همدا شان. د رنګ مسله هم فکر کوم حل شوله. په بیا هم یو تکرار وکړم چې په راتلونکي ویډیو کې به دوهم پوړ ته، چې دوهم پوړ څنګه ورته را اضافه کولی شو، دریم پوړ څنګه را اضافه کولی شو په ویډیو کې، هغه به څرګند کړو. او هیله لرم چې د ویډیو کوالټي مو په هماغه ویډیوګانو کې بیا په دې رقم ته رانشي، ځکه د دې هم زه هم چندان خوښ نه یم. دلته مې یو میز راواخیسته په اخره کې، همدغه شان. ښه، دلته مې کېښود یو څه د کوچ، ماته بیخي اس یو نری ښکاراش. هغه بیا تاسو پورې اړه لري چې څنګه مزلو وي. د دې پروګرام یعنی که په اندازه باندې کار نه کوي، خو ډېر تاسو کولی شئ چې خپلې نقشې په اسانۍ سره پکې انیمیشن کوي. تر راتلونکي ویډیو مو په لویه لاس پارم. ښه وخت ولرئ، له کرونا څخه ځانونه وساتئ. د خدای په امان.